السلام علیکم دوستانو، ډېر ښه راغلاست زاهد ټکنیکل چینل ته. نن زه بیا ستاسو سره یم د یو نوي ویډیو کې. ورونو، ما نن ډېر یو ښایسته ډېر یو زبردسته اپ پیدا کړی دی چې په هغه کې موږ کولی شو چې مطلب واتساپ لاک کړو، میسیجونه یې لاک کړو. اوس داسې پروګرامونه شته مطلب چې هغه یوازې واتساپ باندې لاک ایږدي، لکه په ټلیفون چې موږ لاک ایږدو. نه، دا رقم نه، دا رقم چې دی مطلب ګسره کې زموږ میسیجونه څوک کتلی نه شي. واتساپ هم خلاص کړي مګر میسیجونه څوک کتلی نه شي. دا ډېر زبردست پروګرام دی. مطلب داسې بعض وختونه راځي چې یو څوک زموږ ټلیفون، یو انډیوال یا یو دوست یا یو بل یو ټلیفون راڅخه واخلي، هغه موږ مجبور یو چې هغه کول پورته خلاص کړو. مطلب داسې خلک مطلب داسې دوستان شته موږ هغه ته هېڅ نه شو ویلی. خیر، په هر صورت بیا هم نو ډېر مو سر په درد نه راوړم. د ټول څه دمخه موږ به داسې وکړو چې ولاړ شو په پلای سټور کې به ولیکو چې واټس لاک. واټس لاک چې مو ولیکئ، دغه د ټولو څخه دمخه دا لوړ دغه اپلیکیشن چې دی، دا چې تاسو ډاونلوډ کړئ 14 MB دی، ما ډاونلوډ کړی دی. دا چې تاسو ډاونلوډ کړه، دا د ما ډاونلوډ کړی دی. دا چې تاسو خلاص کړئ، ما په دې کې اول اپلوډ کړی دی. داسې د ټول څه دمخه دغه لوړ واتساپ چې دی، دا واتساپ استی به داسې باندې دا به تاسو خلاصوئ. دا چې مو خلاص کړله بیا به تاسو راسئ دلته یو دانه پاسورډ ورکړئ. پاسورډ دی 2 رقم لري، پین پاسورډ لري او پرنټر پاسورډ لري. ما خپل پرنټر پاسورډ کړی دی ولې چې هغه ماته اسانه دی. تاسو هر شی چې مو زړه غوښتي هغه رقم تاسو کولی شئ. خیر، په هر صورت نو دلته راځو. دغه پرنټر چې تاسو انیبل کړئ، هغه پرنټر مطلب لاک ور باندې راځي. خو خیر، خو دلته دا چې مو وکړله مطلب پاسورډ مو ورکړئ، دغه واتساپ مو تاسو ور آن کړئ. دلته انټراکټیو کول دا ډېر زبردسته کار کوي. تاسو دغه انټراکټیو کول چې خلاص کړئ، دلته واتساپ تاسو خلاص کړئ. دلته دغه واتساپ دغه انټراکټیو کول چې دی، د واتساپ چې دی دا بند دی، دا به تاسو خلاص کړئ. اوکې باندې ووایئ. اوس نو تاسو پاسورډ هم جوړ کړئ، مطلب هغه مو خلاص کړئ، دا مو وکړئ. اوس دا به څنګه شي؟ دا به تاسو داسې وکړئ، بیرته به شاته ولاړ شئ. اوس تاسو وګورئ ورونو، دغه زما واتساپ دی، دې ته تر زر ډېر میسیجان راغلي دي. اوس زه داسې ټلیفون یو چا ته په لاس ورکړم، هغه چې داسې خلاص کړي ایرر ورته راولي. واتساپ خلاصوي مګر ایرر ورته راولي. دا بیا زه څنګه خلاص کړم؟ دا بیا زه څنګه دغه کوچنی آیکن چې دی چې مطلب موږ چا ته میسیج استوو، پر دې باندې به تاسو 3 واره کلیک وکړئ. چې 3 واره مو کلیک وکړئ، خپل پاسورډ ورکړئ، ستاسو واتساپ خلاص. په دې رقم باندې موږ مطلب دا واتساپ لاک کولی شو. په دې کې موږ مطلب نور پروګرامونه هم کولی شو چې لاک یې کړو. دغه رقم دغه انټراکټیو چې دی درلوده، مطلب په دې کې اوس یوټیوب دی، ګوګل دی، مطلب ټلیګرام دی، یا مطلب داسې نور پروګرامونه دي، ډېر مطلب پروګرامونه دي چې موږ غواړو چې پر هغه باندې لاک کښېږدو. اوس مثال فیسبوک دی. ټیک سکرین شاټ فرام یور فیورټ اپ. خیر، دغه په باره کې بیا موږ زه بیا وروسته تاسو ته ویډیو جوړوم چې ما دا ګردشیان باندې دا هر یو اوس لکه چې دغه واتساپ تاسو به پر هغه میسیج باندې 3 واره کلیک وکړئ، بیا هغه درته خلاصوي. دغه هر شی دغه رقم ځان ته یو میتود لري. نو هغه میتودونه زه بیا ګرده وګورم، بیا به تاسو ته ووایم چې داسې مطلب چې ښکارایي لري، بیا پر هغه باندې ویډیو جوړ کړم. ډېر مننه چې تر دا وخت پورې زما سره واست. حتما زموږ چینل سبسکرایب کړئ، لایک یې کړئ، که مو خوښ شو د دوستانو سره شیر یې کړئ. ښه وخت درته غواړم. د خدای په امان. اللهم